बहरान जारी है, तो आप मुल्क की मुस्तकबिल किस तरह देखते हैं? बड़ा संगीन मसला है। मेरा आज इसके ऊपर बयान भी आया कि क्या ये सूबा पाकिस्तान का ऐसा नहीं? क्या जब वज़ीर आज़म खुद कहते हैं कि इस साल बम्पर क्रॉप हुआ है, तो ये बैनुल सूबाई पाबंदियाँ या ज़िलों के दरमियान पाबंदियाँ लगाना, ये कहाँ का इंसाफ है? अगर ये समझते हैं कि जी यहाँ पर इसलिए नहीं भेज रहे हैं कि वहाँ से गंदम नहीं इस तरफ भेजी जा रही कि ये स्मगल हो रही है, ये इनका काम है। अगर स्मगल हो रही है तो बॉर्डर्स पे इनके लोग हैं, उनको रोकिए, अगर कोई ऐसी बात है। लेकिन यहाँ पर पहले से महंगाई ज़्यादा है। पंजाब में जो महंगाई की शरह होगी तो यहाँ उससे 3-4-5% ज़्यादा होगी। और साथ ही साथ अब गंदम की और आटा की कीमत जो जिस तरीके से बढ़ गई है, गरीब आदमी के लिए तो बिल्कुल मुश्किल हो गया, मुतवस्सित तबके के लिए भी ये बर्दाश्त करना बड़ा मुश्किल है। तो ये एक बड़ा संगीन मसला है और उसके नताइज अच्छे नहीं होंगे मुल्क के लिए और फेडरेशन की। तो इसलिए हम समझते हैं, मैंने कल भी इस पर वो किए, बयान भी आया मेरा, वज़ीर आला जो निगरान वज़ीर आला है पंजाब, वो फौरी तौर पर वो दे हुक्म दे कि ये सिलसिला ख़त्म करें और साथ वज़ीर आज़म साहब भी इसके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन लें। अभी वहाँ पर हमारे यहाँ से थ्रेशर जाते हैं वहाँ पर मजदूरी के लिए, वापस आ रहे थे तो उनको भी रोका है। उन्होंने जो गंदम वहाँ पर कमाई की है तो वो भी उनको भी रोका है। ये बड़ा जुल्म है और इसके खिलाफ अगर ये सूरत हाल रही तो आवाम भी निकले, तो हम साथ आवाम के साथ शान बशान। सर, अगर 90 दिन में आइन के मुताबिक इलेक्शन नहीं होते, जिस तरह की सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि 14 मई को इंतखाबात किए जाए, तो इसकी जिम्मेदारी किस पर आयद होगी? आइन तोड़ने 90 दिन तो ख़त्म हो गया है ना। 90 दिन कब की? 14 मई को जो ऐलान किया गया है। 14 मई का उससे पहले ख़त्म हो गया है। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने 90 दिन का सिलसिला ख़त्म किया। दूसरे इसमें ये भी देखें कि आइन में सिर्फ 90 दिन ने नहीं लिखा, शफाफ इंतखाबात भी लिखा। ये दूसरी बात एज अ होल इसको आइन को देखना चाहिए, एक शिक बंदा नहीं देखता। तो 90 दिन वाला सिलसिला तो पहले ख़त्म हो गया है। अभी आज 7 तारीख है, 14 को ये कहते हैं कि इलेक्शन कराओ। अभी तक वो है वो वोट अभी तक प्रिंट नहीं हुए, पैसा नहीं है उनके पास, कैसे इलेक्शन होंगे? 90 दिन वाला तो बात पहले की ख़त्म हो चुकी है। तो ये अभी कहना कि जी 90 दिन, ये तो इमरान नियाज़ी लगा हुआ है कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे। ये सारा क्या जो कुछ हुआ है ये इमरान नियाज़ी की वजह से हुआ है, उसने अपने अना के लिए अपने कल परसों जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी दोबारा इसके ऊपर गौर करना चाहिए कि असेंबली सही डिज़ोल्व हुई है, मौसल हुई है, क्या डिज़ोल्व हुई है कि नहीं। तो जब अतर मिनुल्लाह ने कहा तो उस वक्त उन्होंने दरगुजर किया। अब कहते हैं क्योंकि अब वो बनगली में खुद फंस गए, तो ये काम इलेक्शन कमीशन का है। इलेक्शन कमीशन का काम है तारीख मुकर्रर करना। अगर उन्होंने 8 अक्टूबर मुकर्रर किए तो वो जिम्मेवार है, इनको कोई ज़रूरत नहीं। ये 100 मोटो अब कहते हैं हम 100 मोटो नहीं लेते हैं, उनको किस जान उस पर लेके आके खड़ा कर दिया। अभी कहते हैं कि जी हम 100 मोटो नहीं लेते। ये 100 मोटो वाला केस तो नहीं था। जब लाहौर हाई कोर्ट में उन्होंने फैसला किया था और रिव्यू पिटिशन दायर की गई थी, तो इनको क्या पड़ी हुई थी कि ये उसका 100 मोटो वो ले। तो लिहाजा लोगों जो है खामियाँ हुई हैं और सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल एक बड़ी बन गई। ये इस तरीके से अगर मुल्क को चलाना है तो फिर तो और एक लाडले के लिए सब कुछ करना है, उसकी ज़मानतें 14 ज़मानतें एक मिनट में हो जाती हैं। ये कहाँ का इंसाफ है? जब इसके वक्त में लोगों को जेल में डाला गया था तो 4-4, 6-6, 9-9 महीने ज़मानतें नहीं होती थी। और अब कहते हैं अभी ये रोना रो रहे हैं कि जी
ہمارے لوگوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، کس کو بھی ہراساں نہیں کیا گیا. سر اس سے جڑا ہوا ایک سوال ہے کہ اگر عمران خان کے مطالبے پر انتخابات ہوئی تو نئی حکومت کے لیے مشکلات اور معاشی صورتحال کیا ہوگی، ان کو کیا چیلنجز درپیش ہوگا؟ عمران خان کے لیے، عمران خان نے جب پچھلے 2018 کے الیکشن سے پہلے وہ کہتا ہے کہ میرے پاس معاشی ٹھیک ہے 200 لوگوں کی اور میں آ کے سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، 200 ارب روپے باہر سے لے کے آؤں گا. کیا کیا اس نے؟ دبا تو کچھ نہیں کیا. ابھی کیا الیکشن کے بعد معیشت ٹھیک ہو سکتی ہے؟ کوئی سوال ہی نہیں پیدا. اور عمران خان کی ایما پر کیوں ہو الیکشن ہوں گے تو سب پولیٹیکل پارٹیز کی ایما پر کیونکہ وہ ایک فریق ہے. باقی بھی الیکشن پارٹیاں بھی الیکشن چاہتی ہیں اور سب چاہتے ہیں کہ جو مرکزی حکومت ہے وہ اپنا ٹائم پورا ہو. بلاول الوقت کی دور بھارت کے حوالے سے سر آپ کیا کہیں گے اور کہیں گے اس پر تنقید ہے اس حوالے سے سر آپ دیکھیں انہوں نے جو فیصلہ کیا سب کچھ سامنے رکھ کے ایک فیصلہ کیا. پاکستان حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ ایس سی او ہمارے لیے بڑا اہم ہے. ایس سی او شنگھائی کوآپریشن جو ہے چین کے بدولت یہ ماضی وجود آئی اور وہاں پر ہمارا مستقبل ہے. تو وہ بھی بائیلیٹرل اس کے لیے تو نہیں کیا تھا، صرف گوا وہاں کا علاقہ ہے، شہر ہے اور سارا وہ تو ایس سی او کا تھا. تو میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے اقدام دیا اور وہاں پر گیا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جو انہوں نے بات بھی کشمیر کی بات کی ہے تو اس کو ہم سراہتے ہیں کہ انہوں نے کشمیر میں اپنا پاکستان کا موقف دو ٹوک انداز میں وہاں پر بیان کیا. سر ملک میں دوبارہ دہشت گردی شروع ہو چکی ہے تو آپ اس کو ذمہ دار کس کو سمجھتے ہو؟ اور اسلام آباد میں کل بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں افغانستان کے وزیر خارجہ، چین کے وزیر خارجہ بھی موجود تھے، کچھ سیاسی جماعتوں کے مشران بھی موجود تھے. تو کیا اس وقت طالبان کے ساتھ مذاکرات ہونی چاہیے اور کیا پاکستان کو افغانستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس پہ نظر ثانی ہونی چاہیے؟ دو سوال کیے. میرا خیال ہے یہ کل کیا وہ تھا، مجھے بھی دعوت تھی اس میں، لیکن میں یہاں پر میرے مصروفیات تھی. بہرحال افغانستان کے جو حکومت ہے ان کے ساتھ بات چیت میں تو کوئی حرج نہیں ہے اور جو ہمارے مشکلات ہیں اور وہاں سے جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس کے لیے افغانستان کی حکومت کے ساتھ ہی ہوا. جو چین کے وزیر خارجہ نے جو بیان دیا ہے کہ افغانستان اپنے ہمسایہ ملکوں کی جو مشکلات ہیں مفادات ہیں اس کا خیال رکھے، تو یہ بڑی اہم بات ہے. اور یہ ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین دوسرے ممالک کے لیے کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے. اس وقت پارلیمنٹ اور جوڈیشری کے درمیان اختیارات کی لڑائی جاری ہے، تو اس لڑائی سے عوام کو کیا پیغام جاتا ہے، باہر دنیا کو کیا پیغام جاتا ہے؟ کیا آئین میں پیچیدگی ہے؟ کیا عام الیکشن ہونا چاہیے؟ آپ کا قومی نوٹل پارٹی کا کیا موقف ہے؟ آئین میں پیچیدگی نہیں ہے. آئین میں واضح ہے کہ ہر ایک ادارے کا اپنا ایک کام ہے اور اپنے ادارے کے اندر رہنا چاہیے. دوسرے اداروں میں تجاوز نہیں کرنی چاہیے. آئین جو ہے وہ مقدم ہے اور اللہ تعالیٰ کے قانون کے بعد یہاں ہمارے اس میں یہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہے سب صوبوں کا آپس میں، جس کی وجہ سے یہ آئین بنا ہے. اور آئین اختیار دیتی ہے پارلیمنٹ کو. پارلیمنٹ اس لحاظ سے سپریم ہے، تو پارلیمنٹ کے جو وہ قوانین بناتے ہیں ان کے اوپر عمل ہونا چاہیے. یہ ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ ابھی ایک قانون وجود میں ہی نہیں آئی اور اس کو پہلے سے اسٹے کر دیا جائے. یہ کہاں کا قانون ہے؟ تو اس لیے اور جو فیصلہ بھی تھا 4-3 کا 4 ججز ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو رد کیا، لیکن سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کہتا ہے کہ 2-3 کا فیصلہ 3-2 کا فیصلہ ہے، ہم کہتے ہیں 4-3 کا فیصلہ ہے. تو اس کا بھی تو کوئی ہونا چاہیے فیصلہ، ہونا چاہیے کہ بھائی یہ اتنی تعداد یہ بھی پہلے کبھی نہیں آئی ایسی تعداد. تو
सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वाज़ेह वो सिर्फ वो सियासत ना करे, वो सिर्फ कानून और आइन की तर्जुमानी करे, आइन की सही मानों में उसका वो करे और इंसाफ करे इस मुल्क के अंदर। ये नहीं कि किसी एक पार्टी के इशारे पे वो सारे जो फैसले हैं वो करे, वो सही नहीं है। دغه پوښتنه ده چې دې وخت کې چې انتخابات کېږي قومي افغاني تیاره ده او راتلونکي الیکشن به ستاسو पार्टी के बाद कोई सियासत की अलग दले कई और इलेक्शन की और पूरी नमूना पर अलग दले मांग शांति बरकरार खातिर दी और इंशाल्लाह ताला चिकल इलेक्शन राशि हम लोगों आगे के भरपूर हिसाब इतिहाद PDF खबर है सब पूरे पागे के वाजे पेशरफ ने कि सिंगोशी नमूना पदेमाने जमा पकड़ इतफाकी कि क्योंकि मुंगा दा तेर सरोड़ कालों के जमहूरियत पारा जदोजहद करे रोज़े और मुश्तरकम जदोजहद करे बाकी के हले जली कड़ी दी नो मुंगा वालों के आइंदा रहे के मागा शांति दा टोलो पाटो इतिहाद उसी और आगे न पस दा नवाज शरीफ से वही चे आगे न पस चे हुकूमत साझा के बाद टोल मुंगा योजना नो दा लो वाजे आगे इंशाल्लाह ताला दे माने वदा څنګه چې وخت راشي پیشرفت پښتونخوا کې چې د امنیت وضع ډېره خرابه شوې ده تاسو چې کوم دی بل کومه APC راغوښتې شوې وه په دې کې تحریک انصاف شرکت نه کول بلکې هغوی یو داسې میسیج ورکړ چې زموږ د غلو د دغه سره په امن باندې دوی په تاسو باندې د غلو د دې یو الزام لګي هغوی کې شرکت ونه کړي نه شرکت ته په کوم نظر ګورئ امن को ډېر خراب دی او دا کوم واقعات چې کېږي روزانه په بنیاد लेकिन उस फिलहाल को टारगेट पुलिस थे लॉ इन्फोर्समेंट की और ताकम यो मकसद है पारा कि पुलिस के मायूसी पैदाशी मुंगा को वही चेहरा था इलेक्शन बदे हालात पेश के लिए नो जदे और 2018 के डेट फर्क थे आप वक्त के दास सूरत हाल नो पुलिस माने बोला हमें सिंगबा अबुई दा पोलिंग स्टेशन ताफुस की सिंगबा अबुई दा कैंडिडेट ताफुस की दा शे लगा डेरा ग्रान दा और जमा पर ख्याल दा कम सूरत हाल से जोड़ दे कि तासो ओगोर है कह रहा है कि मतलब ओगोर है दा सिंग दावल जोड़ शवी तेर हुकूमत के कम पॉलिसी इख्तियार करे हुआ और कम तरीके से दाखिल वापस लागल हुई है पा दिलता री इंटीग्रेशन को इलाकों के अगर नो दागी नतीजा दा सफारा कि दा फैसला से शवे न वो बागा शवे न वो भी दा से आगो करल पके खलक रिहाब शू नो दा यो कस और यो पार्टी दे के आगा करो कार दारे चे दारे पार्लियामेंट पा सत्ता माने भाजो हफ्ते माने जवर नजर साझा शवे और भी पदे माने फैसला करे हुए बिया दागे न पसपा आया अफगानिस्तान हुकूमत सरा चीज़ें अबू सरा खबर आता है कोई पकार वो कुना अच्छा कम तरीक़त भी आता है जगह के अफगानिस्तान फौरे बाजार में पकार लाए चे अफगानिस्तान हुकूमत सरा खबर शुवे और अवी वही असूली और वही चिमगा पला फौरबा para یا د نور هغې لپاره باندې نه استعمالوي چې کوم چې د فیصل خبر راغی که نه چې په دې کې موږ شرکت نه کوو ټول پښتانه او د دې پښتونخوا د غم دپاره راجمع شو نو دوی دې نه ګډون ما په خیال هغوی خو سولو فایټ په حل هغوی په پارلیمنټ کې چې عمران خان وزیر اعظم په کار راځي چې ټول اپوزیشن ځان سره چلوي هغه ونه چلول شو دا صورتحال جوړ شو اوس هم هغوی خپل یو نقطه نظر د هغه وایي چې ما د اقتدار راکې مجبور سره نور نه منم نو د ملک مفادات هغوی نه ګوري او دا زما په خیال دی دا غلطه فیصله کړې ده او په هغې APC کې ټولو پاټو په هغې باندې هغو تنقید وکړو چې
پکار دی چې موږ اوس غلطه خبره هغه کې څه نه کوله خو د دې صوبې د امنیت باره کې او د معیشت او د صورتحال چې په دې باندې خبرې وي په لومبني ځل کې سرکار تنخواه وانغستې سرکاري ملازمین اوس صحت کارت وي بند شو بیا بحال شو بیا بند شو هم سیټلای پوی وي دا زموږ یو منصوبه ده دې ته چې په کوم نظر ګورئ چې دا د نگرانو کار دی نگران پکې څوک چې پیسې نه هغه به انشورنس کمپنۍ له کمپنۍ له پیسې ورکړي انشورنس کمپنۍ 14-16 ارب روپے په بقایاجات کې نو دا به دې حکومت غلط هغه کړی او هغه وخت د خلکو دا کار چې دا بل چلی او دوی خپل یو شهرت لپاره دا هغه کو چې موږ داسې یو منصوبه جوړه کړه اوس هغه چلېدو غنه دا هغه چې نور منصوبې د بیا ټیم دا د تحقیقات شروع شو مخامخ پکې څه صورتحال دی او د ما په خیال کې سامره هغه کیسونو چې کوم هغه وخت کې نیب هغه باندې بالکل رکاوټ اچولو او نه کو هغه ټول باندې هغه کیسونه چې دي هغه شروع شي او دود او پانی کا پانی وطن پارټي مرکزی چیرمن څوک چې 2 ځله د خیبر پختونخوا وزیر باندې شوی دی وزیر داخله هم باندې شوی دی او د دوی چې کوم مشرورو حیات شفاو خان هم د دې صوبې گورنر پاتې شو شهید شفاو خان د دوی په هغه سیاست کې ډیر زیات خدمات دي نن د دوی سره خبرې کوو په هغه امریکایي سیاست باندې په هغه امریکایي سیاست باندې سر تاسو ډیره مننه دا چې کوم سیاست د خبر روان دي په هغه د پی ټی آی او د حکومت ترمنځ مذاکرات کامیاب نشو نو آیا اوس یو ځل بیا د حکومت چې موږ مخالفت کوو خاص د کوټ ولا ورکړی دا دغه حکومت کې ډیم تاسو میسج دی نو آیا ملک عام الیکشن اوس په کار دي کنه ختم شي هغه نه پس په الیکشن کې او دا همیشه هم تاسو شوي چې د صوبې او د مرکزي الیکشن یو دی دلته چې ادبي دا شور کوي په پنجاب کې او په خیبر پختونخوا کې عمران خان خپل مقصد لپاره کړی هغه باندې یو ججم اعتراض وکړ یاره دا آیا دا چیف منسټر چې هغه پس ولې کوم جواب باندې دا سمدي دي ټاول کړ اوس کو عمران خان وایي چې ما ته باجو وایي دا آیا خپل اوس کې دا ټوکرانه چې کوم طریقې سره دا ملک چلی اوس په دې کې آیا دوزلا چې اوس الیکشن وشي او بیا په اکتوبر کې بیا کېږي دا هم زموږ سره وسایل شته چې پرې راټول شي دویمه خبره دا چې دا مردم شماري په آخري مراحلو دې نه پس به حلقه بندي کېږي نو په اوس الیکشن وشي او په اکتوبر کې کېږي اکتوبر کې په نوې حلقه بندو باندې کېږي دا په دوه باندې کېږي نو دا به ذات خود یو فساد او دا تمام په خیال په دې کې هغه دویمه خبره نشه درېیمه خبره دا چې دلته الیکشن وشي دلته خو به یو پولیټیکل حکومت وي په صوبو کې به کېر ټیکر وي په مرکز کې به کېر ټیکر وي دا خو پنجاب ټولو کې لویه صوبه ده هلته چې الیکشن وشي نو دا د قومي اسمبلی د نیم نه زیات هغه خو مخکې نه به یو شی واضح شي بیا په ټول پاکستان کې هغه شاته سر پی ټی آی والا وایي چې دغه په مې نه د مخکې سمدنې ماده شمل کې او په دغه جولای کې عام انتخابات وشي خو د حکومت تاریخ نه ورکوي دغه مذاکرات 80% کامیاب شوي دي پی ټی آی والا وایي چې دوی موږ نه تښتي دوی خپل دغه ناکامي نه چې کله بیا پی ټی آی حکومت راشي نو آیا رښتیا حکومت دغه ټال مټول نه کار اخلي عمران خان صرف خپل د کیسونو بچ کېدو لپاره دا کول او اوس وایي چې دغه آئین بحران ته به یو ځل خطر ده زه به د قوم روباسم مذاکرې به کوم اوس بیا دا دی کېږي د کیس کې په دمانه انډایټمنټ کی نو هغه خپل هغه دا کیسونه دا او دا غواړي چې دا الیکشن د دې موجوده چې جسټس په هغه میاد کې دا الیکشن نو دا هغه خواهش دی مهنګای او دغه ګراني کې اضافه کیږي او دغه د ملک دغه سیاسي نظام او د آئیني بحران به څنګه ټیک شي حل به شي
ځای خو ډېر زیاته ده او د دې کې اوس موږ ته لا هغه نه ښکاري IMF سره هم دا اوسه پورې هغه نه شوې او په دې ضرور خبره کول پکار دي چې د دې بنیاد دا چا غلطه کار کړې IMF سره معاهده شوې عمران خان ماته کړه چې ماته کړه اوس واپس هغه په الکول او غاز باندې هغې ته راوستله دلاله بس بس داسې هغه ده چې هغه هغې نه ټول هر یو کس متاثر شوی او د هغې لپاره